سلامت دوستانو جوړ په خیر خدای او خیر او جوړ خوشاله اس بس دا دینو 12 بجې یو بلې ویډیو سره د شپې دا یې بس کیسه کوي دا اوس د کارو رخصت سوې ما روان يم د کور په طرف مې کرا سي ویډیو جوړ کړه راغو دا کیسې دي د حالات مطلب یادا کړه د شپې د 12 بجې پورې یوې بجې پورې دوه بجو پورې کار کوي ترېنونه یې بسونه یې ترېن خو خیر یو 12 بجې 12 بجو پورې بیا چټي کېږي میتروګانې او ترېنونه بسونه هم یو بجې پورې یو بجې نه بعد بسونه خلاصېږي بیا له خوا د شپې بسونه یې بسونه بیا تقریبا د سهار پورې هغه نه جادي کې انتظار غواړي مطلب دې کې انتظار به کوي لاړ شي د ټرین یا نو بس کې تاغه لار وایي نو هغه ډېر وخت هغه راځي نو زر زر نه تاسو کته د ځینو بکس پورې د کور به سره ډېر خلک دا وایي چې یار اروپا ته ځو صحیح ده اروپا ته راشي اروپا کې د انسان دسته جوړېږي دې لپاره باید ډېر محنت اروپا ژوند د افغانستان او د پاکستان غوندې په نسبت ډېر اسانه دی هلته خو کار ختم کوي خو ستایي شي لمانځه تللی شي او دای شي دلته چې کار کوي ولاړ دی خوسې کار دی هغه ولاړ دی خوسې به صفایي کوي کوم خلک چې محنت وکړي هغه ځان به سوال وشي داسې نه شي هغه ځان دې سره سوال خبره مې دا کوله چې د اروپا ته راځي هم اول خو راځي ما بند کوشش وکړي برسنو وایي خپل کار کمپیوټر باندې جوړ مومنه ما کوې دې وایي کته غواړم په جوړه کې نه بیا اروپا ته مرزه بیا اروپا کې ته کار نه شي کولای اروپا کې نو ته باید بیا سهار وختي 15 بجې ځې یا ډېر قسمت برابر همدا ورځ کې کار وایي خو بیا ډېرې مزې کنی اروپا کې کار د شپې کار یا د ورځ یا د ماشپن شپې بعد نه شروع کېږي هغه ډېر کم پیدا کېږي نور اکثره کارونه مطلب داسې کله سهار وخت کې شنې 15 بجې 4 بجې 5 بجې نورمال د کار ته رسېږي 8 بجې کېږي اکثر کارونه 8 بجې شروع کېږي اکثر کارونه 9 بجې شروع کېږي نو خبره مې دا کوله چې اروپا کې آینده شته خو محنت په زیات ده مطلب مشکل اروپا په دې ده چې اروپا کې نوی کلتور یې نوي خلک یې نوی ژبه یې نوی مملکت یې سخت قانون یعنی نوی قانون قسم اروپا ډېر ازادي لري دې دا مطلب نه ده چې تار څه کولی شي اروپا کې یعنی قانون که څومره ازاد وي هغومره سخت هم دی نو هر سړی اول دا فکر وکړي پوه شوي بیا دې راځي لارې مشکلات خو نه ټول دنیا ته معلوم دی چې لاره څومره سخت خو بیا هم داسې نه ده چې مثال لاره سخته ده او خلک راتللی شي نه خلک راتللی شي تازي اوس هم خلک راځي خو خبرې به نه کوله چې باید ډېر سړی ونه پکېږي نور لږ او ډېر بیا د الله پاک بلاس کوي خوار اوس پاکستان او خوار ډېر خلک ستا استاد دي آپس ریډي کارډ اور سلاري پونکا د شي نو خوار اوس پاکستان او خوار خدا دې مې نه پته وي خو څنګه دې چې ځبه نه زده کړې خپل کار اور سره ګرځي لټي کوي سستی کوي په دې باندې زندګۍ نه جوړېږي کامیابي لپاره به ته ډېر محنت وکړې هله به ته کامیاب یې ملګرو کې ویډیو خوښ کړي سره شریک کړئ دا پر هغه ورسې دې په دې موټر دې شي تاسو کې ساده څه دې ته موټر دې جوړه ده دې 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 کله کوم واده به اجازت
صلى الله عليه وسلم هذا الموف سنتر قانون ديرها مليك اذا مزه بغلا طلع رانا فوائد شنو ماشي نو يقول سبجي ولا سين بجي بس نور كاش تي تعال ديكور بطرف اوا دا نور روز په نسبت له نو وړ نو ور نمره خلاص نو نو بس هغه دي تر مارچ افريل پورې د یخ موسم روان ځوان خو ویني فاسي چې روان نو مرګرو ویډیو لایک کوي شیر کوي کمنټ کوي ما نه ویډیوګانې شروع کړې دي نو بس تاسو به همکار کوئ نو بیا مخته ځي چې همکاري ونه کوي مخته ځي خو زه خیر ده وخت هم تېر شي دا نو بس تاسو ټول ته ښه شپه خدای په امان.